د خیبر پختونخوا د مختلفو سیمونو رويستونکي ماربل د خپل خایست لوجې د هیواد په ګډ ګډ کې پیژندل شي. دغه ماربل په خکولي شکل کې جوړولو لپاره په صوبه کې 1500 پورې د ماربلو کارخانې موجود دي. ولې د ماربلو سوداګران وایي د حکومت لخوا دې صنعت ته توجه نه میلاوېدو له امله د دې کاروبار د زیان سر مخ دی. د عالمی مارکیټ ګرینایټ، زیارت وایټ، زیارت ګری، سنی وایټ، زیبرا او نور قیمتي ماربل او سوارلس قسمونه د قبایلی ضلعو بشمول د صوبې په بیلابیلو سیمو کې موجود دي. د ماربلو د سوداګرانو د اتحادیې مشر همت شاه وایس اف امریکا ډیو نیوز ته وویل چې کارخانهدارو سره د جدید سهولتونو د کمی له وجې زیات ماربل د غرونو نه رويستو په وخت ضایع شي. موږ په معنی کې بلاسټنګ په بلاسټنګ بوجه باندې نیمه زیاته په غر کې ضایع شي، نیم بیا چې ماشین ته راشي ماشین کې ضایع شي، نو موږ د پکې تقریبا یو 25% پاتې شي، باقي ټول ضایع شي. موږ د دې زړه طریقه باندې بار ملکونو سره بار دنیا سره مقابله نه شو کولی. او وجه دا چې په هر ځای کې نن سبا سکوئر بلاک چلیږي، یو واحد موږ یو کی پی کے والا یا پاکستان والا چې په زړه طریقه باندې مایننګ کوي، که چیرې دا په سکوئر د مشینری ورکې په سکوئر طریقه باندې شي نو دې فائدې به هم ډېرې، غرب هم نه ضایع کیږي او بار دنیا سره موږ مقابله هم کولی. د پېښور پیربالا ماربل انډستریال سټیټ چې پکې سده پاسه 300 کارخانې موجود دي، په هغه کې د یو فیکټری مالک ساجد خان ډیو نیوز ته وویل په هیواد کې د نورو صنعتونو په شان حکومت د دې نه هم درانه درانه ټیکسونه اخلي. ولې هغه پیسې د یاد صنعت د پرمختګ لپاره نه لګولې کیږي؟ ټاون ته ټیم ته ټیکس ورکو، منګه لیبر ډیپارټمنټ ته ټیکس ورکو، منګه چې کوم دی سوشل سیکیورټی ډیپارټمنټ ته ټیکس ورکو، څومره انډستری چې دا ټول تقریبا زیاتره ټیکسیز ورکوي. خو په خوشحالي خود دا صرف یو تپوس کوي چې زما دا ټیکس زکم ورکوم دا به کم ځای لګي. گورنمنٹ لپکا دی چې ٹیکسیز کم کی سنگ چې په نور ملکونو کې ترکی دا انڈیا دا دی مثال غټ سپلائر دی چائنا دا، نو که گورنمنٹ په دی باندې یو همدردانه سوچو کی چې یاره سنگ نور ملکونو دی داسې زمنګم شي نو دا یو ډیره بهترین ریوینیو دا. د ماربلو کټای او تراش چې په لویو لویو مشینانو سره کیږي د لپاره مسلسل د بجلی ضرورت وي. ولی په ملک کې د بجلی د کمی او کمزوري ترانسمیشن لاین له امله د پېښور ماربل انډستریال ایریا کې زیاتره وختونو کې کارخانه بندې وي. ډیو نیوز سره خبرو په وخت د پېښور پیربالا علاقې عبد الله ویناوا سلور نه بعد بل مزدور چې تر سهار پورې کار کوي، دا مخکې نو سهار کې بجلی نه وي، د شپې یونټنګ سیوای د 5 بجو نه تر 9 بجو پورې 27 روپے فی یونٹ ہے، دا 5 بجو نہ سہار بے تر 9 بجو پوری بے لکاغے نہ بعد یونٹ بے ارزان شی، نو بس خلق دیر زیاد پریشان ہے، کرخانو والا پریشان ہے، مزدوران پریشان ہے، دغه وجہ نہ چې بجلی شتا نه. د خیبر پختونخوا د مادنیاتو محکمې مشر منتظر خان ډیو نیوز ته وویل چې یاد محکمه د مادنیاتو په قانون کې ترمیم راوړي، د کم سره چې به بهرني سوداګر هم په خیبر پختونخوا کې د ماربلو کاروبار کې سرمایه کاری کولی شي. هغې کښې مونږ امینډمنټس پرپوز کړي دي، اوس چې هغه منظور شي نو پرایویټ کمپنیز به هم راځي د بار نه، هغوی به هم انویسټمنټ کولی شي. چونکې زمونږ ټول منرل اکثریت چې دی نو دا په ایکسپلوسیوز باندې کیږي، او ایکسپلوسیو چې دی نو دا زمونږ تقریبا 70-90% پورې دا زمونږ منرل خرابوي. مونږ په خپل لیول باندې دلته کوشش کوو چې مونږ ته چېرته سدسه ایډ یا سدسه فارن ډونر داسې ملاو شي چې مونږ دا مایننګ چې دی نو دا ټرانسفارم کړو د ایکسپلوسیو ورژن نه، یا چې مینوال ورژن دا غینه میکانایز ورژن دا. د خیبر پختونخوا ضلع مردان، بونیر، نوخار او د قبایلی ضلعو د غرونو نه ماربل په زیات مقدار کې رويستلی شي. ولې د نړیوال مارکیټ مطابق د ماربل کټایي نه کېدو له وجې هم پاکستانی ماربل په عالمی منډۍ کې ځای نه دی پیدا کړی. د خیبر پختونخوا د مختلفو سیمو ماربل د خپل رنګ او د ښکلیوالي له وجې پیژندلی شي. ولې د حکومت لخوا دې صنعت ته توجه نه میلاوېدو له کبله دا کاروبار مخ په ښکته روان دی. عبدالرزاق، وایس اف امریکا، ډیو نیوز، پېښور.